او نصر جبا کے جیے نمو چفا کے جیے نصر جبا کے جیے نمو چفا کے جیے ستمگر کی نظروں سے نظریں ملا کے جیے اور ہم اگر دو دل کم جیے تو اس پہ حیرت کیا ہم ان کے ساتھ تھے جو شمع جلا کے جیے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما بلند آواز سے رکھو معزز درود شریف ہوئے اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و اطرائہ بعدد کل معلوم لک سٹیج باندھی اعلان دی پنڈال کی تشریف فرما علماء کرام مشائخ عزوان لریون ازدین راغلی حضور غلامانو عاشقانو کولو تفجمہ السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ علماء کرامو خستہ بیانات کو فرمائل مونگو تاسو چنن روتیو دو امت مسلمہ زلونا پارا پارا دی یو گستاخی چکل وشی دو مسلمانانو پس زلونو دادا حغین اللہ روح شوی نبی چی ظالمان ویم گستاخی ہوگی او بیا چکل گستاخی وشی دو مسلمان زلد حغین اللہ روح شوی چی دریم کس گستاخی ہوگی مونگ جڑائی دا امام مالک سے اغا خول چکم امام مالک سے بھارون رشید سویلے دے چاگور توے دا پیغمبر گستاخی کی گی امت نسک اول پکار دی وی بدلا غستال پکار دی ایک بدلہ وانلے نو بیا اگو تا تاریخی جملہ و فرمائلہ چو طول امت دے پیوزے مرشی دوی تا جوندی پاتے کے دو حق ندے حاصل موتا جوندی پاتے کے دل گوالو موتا دسنا چو خروبا اسکوبا نور ویو مڑا دسے بنائی او بیا زمان معززو دا خبگان خبر ادا دا چو آگا دواگانو بول سکون کو ہندوان ہوتا سنگ جرت آگئی پیدا شو او سمر حقوی دسے رہو آتا چخکارا حقوی زمو استاد پیغمبر نمومنان دمور دا عیشہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالی نام مبارک پشان کی دسے نازلا کلمات ہوئے چاگئی انسان اور ادل نشی تاسو معزز و خدمت کی عرض دے چھ یوز اللہ را پیدا ہوئے اللہ ربیامو بند ہوئے چھ خلل نہ پیدا کی زدیر مختصر قیمالا دہاگوی سنگ جو رد شو چھاگوی زمو استاد محبوب علیہ السلام پشان کے جسے کلمات ہوئی چھ مسلمان اور ادل نشی زمان معزز و تاسو چھ کم خلق راوتی ہے اس تاسو یو یو قدم تزب لکن السلام پیشتو گا تاسو عظیم خلق یہ تاسو پر زمان کی صرف تمناو ارمان پیدا شوئے دے جماعت گستاخ نہ بدلوا دستے زمان یقین دے چھتا مدینے منورے جانان پر در نخوشان شوئے بھی پڑے باندے او چی بیار آوٹی ہے پر اڑو نو باندے والا رہی ہے دا حضور دا عزتہ و دا ناموز دا محبوظ دا پارا والا رہی ہے دا خراسان تا باشاہانو کے یو باشاہ در شوئے دے عمر بن لیس عبدا دا حقا ہو چھے کبھی خود دیر شوی حضب آگے پا حسنکو گا فچے کل وفات شو نو پا خوب کیوں نہیں دے شو چھے رب کائنات جل جلال ہو اور تکول گناہو نو موف کری دی او اللہ بخل دے چھے کل دن خوب کی تپوس شو چھے تا اللہ پا سب خلی سان خودی رو کبھی شویو اگس عجیب جواب ورکو ورکے وے زمان سر دیر لوئی فوجو دیر لوئی لخکرو ویزے اورز ولارو تغرب سکا او زمان دا فوجو لخکر دا لاند پا دی حوار کی روانو وی ما پا زلکی او تمناو کرا چی خدا پاک سمر بخوے چی دا فوجو دا لخکر سامان دا حضور پا وقت کرا کروے او ما پا دی بانی دا مدینی منوری دا جانان دا استبا دا ناوس تحفظ کرے وے او ما دا حضور دا دشمنان سر بنال چند کرے وے وی دا سوچ و تمنا میں پس تک پیدا شوا چاہتا میں ویلی نوا وی چکل مرشو وی زمان چکل تپوز دا رب بارکے کے دو کل زمان تپوز دا دل بارکے کے دو او کل زمان تپوز زمان دا نبی بارکے کے دو وی حکم شو دا سر حساب مکوئی پا زندگی کی یوں زلی
کدا پس دلک کے تمام نبی دے تحفظ سوچ پہ نہ شعر ہے بھاگی بان دے تمام ٹول کڑے ہن معاف کری دے بے ماں جنت کر دا وے جان قربانی پیش کول غواړي ولې سو پورته کې ولا رول کوي نه حضور دشمنان ټول یو شه ده کدا فرانس ده او کدا انډیا ده او کدا هالند ده مونږ له پای پړ اور نه یو چې له فرانس مار کې وایو چې زمونږ معاشي حالات خرابېږي د دې سره په سفارتي تعلقات او کټه ولو مونږ هغه خلک نه یو چې مونږ وایو انډیا کمزوري ده نو مونږ به کروڑونو تر اوسه او چې فرانس هغه د یورپ یونین سرپرستی کوي نو مونږ به فرانس سره طاقت دې نو زبر جواب نکو او چې کله انډیا کمزوري وي نو زبر چې جواب کو نا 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 نو مو د فرانس نو زما فاشتا نو مو د انډیا نو سشتا مونږ د هغوی دروازو ته نه ګورو مونږ د مدینه منورې د جانان تر طرف نه مه ته ګورو نفاق یا رسول الله او حکومت د انډیا د دین د فرات اعلان نکو زمون به د حکومت یو وخت مطالبه وي چې بیا په سرکاري سره باندې به جواب وکړي تاسو خبر ازن قابل غور غنم ډیر خلک دا وای چې ګوره د فرانس ګستاخی وشو نو تاسو راوتای او تاسو وې د فرانس سفیر د دې ملک نه لری کای دا به د هر ملک کی ګستاخی کیږي نو تاسو به سوای چې د ټول ممالکو سفیران لری کای ولې خبر ازان پویا کای دا زمون امیر محترم دا جواب ډیر مخ کی کړو هغه وې چې د فرانس د سفیر وستلو مطالبه مونږ څنګه کولا چې فرانس زمونږ د پیغمبر ګستاخی په سرکاري ست کړي وا او بیا په سرکاري ست باندې راګې سپورټ شوو زکه مونږ وې چې وې په سرکاري ست کړي را تاسو حق جوړيږي چې تاسو په سرکاري ست د فرانس جواب وکړي ته چې خبره ونه پوه شو او چې کله یو د ملک یو کس ګستاخی وکي او د هغه هغه سوي چیر او مونږ ور سره ولاړیو او د چنا کار کړل نو ټیګی کړل هغه تم دا زمون حکومت یو وخت ته درخواست ده چې د دې سفارتي تعلقات په سر ختم کړي مشروعات او بایکاټي په سرکاري سره وکړي زکا په مونږ باندې د ټول اول د مدینې منورې د جانان د عزت او د ناموس په سر اقرار نه نور خبرې رسته دي دا ورسته کیږي لہذا یو خبر ادا د استاد سره توجه غواړم هغوی گستاخی په کوم انداز کړی نا او حکمرانان چې څنګه جواب پکار دی اگر شان جواب نه ورکړي خاموش دي مونږ مخکې ویلي دا نه نه وایو چې ستاسو کرسی ستاسو عزتونه ستاسو عہدی دا د حضور د خاطر دي دی کنه دی جواب راکې چې د حضور د عزت او د ناموس په هر ناری نشي کوله ما ته جواب راکې دوی ته حق شته چې دوی بیا ته په کورسو باندې کینی هیڅ حق نه نشته ځکه پاکستان دا د دغه د پاره نه ودا شوی چې د حضور زړه په دردی کې دوی په خاموش وي بلکې پاکستان د دې د پاره دا شوی چې په دې کې به د مدینه منورې د جهانان د عزت تحفظ وي د اسلام تحفظ به وي او ناره والا شو پاکستان کا مطلب کیا انت په موجود او په یارانو باندې زلزلہ راشي اوه پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ پاکستان کا مطلب کیا
سورج اڑان دے قرآن کریم بے حرمتی شویلا خاص ٹول تا پتہ دا کلا دل تا چکم احتجاج شویو او زمون ملگرو ذمہ دارانو آگے کے شرکت کرو چون کے دیرو خلق خبر لے پر جدان لازمی پخپلے دا کور پر گوٹ کے ناسمی او ویدہ لبائک والا بکل روزی نمونگا وائیو دا کلمہ لبائک والا صرف ویلے دا کتام ویلے دا اکلمہ خطام دا پیغمبر ویلے دا او تمس دا شفاعت پا من اری پکار دا چتزان تا کلک مسلمان ویلو چی دا تولن اول تا روزی بارال بیام مرگرو شرکت کرے ہو چون کے دا شپیر دے سے شویو چی زمون دس پسے محترمم دا تراغلے ہو ملگری پاگے گوالی او زمونگی سچو سے بمناسو زمونگ توحید خانی سچو سے بمناسو او غیتا ماویلو ملگری پا گوادی والار دی دلتا چو ڈسپی سے بھی سچو سے افتاسو دے امتحان پا میدان کے والار یہ چونکہ دا اول زر داکار دلتا شوئے دے او گتاسو یو مضبوط قدم پا دے کے وان نغستو دا پا دا ٹول علاقے دا پارے دے و شرم ہو دے و جرم سببی میں بتاسو امتحان دے او پکار دے چو مضبوط قدم وارے چونکہ دا اگر گرفتاریم شوا او اگر ملعون پا غی پایارم شے ہو اگر جیل کم تلے ہو نا غی پا وہ جوان نہیں چون کزا گا ٹیم کی اومنا اما ملگرو دویلی ہو چون کے بیگاز مو خبر شوے دو چی کمکار ہو اگر شوے دو لہذا دے احتجاج چون کی ضرورت ہم نشتا وہ بیان ملگری راویتی ہو باہر حال مسلام پیش کے باغوی تا زچ دے کم ذرائیو نا خبرے گم دا اگر ملعون دا رہائی دفارا مختلف حد کرنی استعمالی کی سمرد اداروں ملگری چوالال دی زٹولت ویم زمان جملن نوٹ بھائی دخلی آواز بنوی بلکہ دل بیک والا مازی خلق تا معلوم ادا چپا دوی 24,000 گولے یوزل او بلزل 2,000 گولے وریدلی دی دوی دخپل زین رقوالی نوی دوی دخپل ذات دا پارا نراوزی دخپل مفاد دا پارا نراوزی وچی دا حضور دا عزت دا ناموس خبر کل راشی دا طول ناول بن حضور دا غلامان پا میدان کے والاری تاسو دا زرائم دا خبری دا نوٹ کی ادارو والا کد دا دا ملعون دا رحائی دا پارا کمی حد کرنے استعمال شوی یا ور لنار تالا شوی چی دا دا دی باغی توازن تکنے دے غیرتی قوم مالا تاسو جواب را کئی چی دا چا وطن وی سوک شپا ورس پی جنی سوک دوارو دا غنم و روٹائی پی جنی سوک فل کپڑی و پیزار پی جنی اگر تنور تا نگر زائی خدا اللہ کلام را لی تاسو دا ندیم پتہ دا چی دا اللہ کلام پا کور کی اکثر پا محفوظ دے کی پروف بھی ناسی دا کنے دا او غزی او غرہ علی او اور تا مرزی او دل بیا نار تا نشکی گی چی دماغی توازن ٹکنے رے منگ پیغام ورکو فل معزز و ججانو تم من پیغام ورکو مقدر ادارو تم امون ارتوائی نا خبر نوٹ کھئی قدس قدم دے دے ام ملعون تے حمایت کی وان استیشو بلکل تیار اسی گئی چکلے دوئم اعلان رانے دا امن زمدار دے ہم انا خلقوی چاچے اگر سڑی تر ہائی ورکڑی دے دے ملعون تا منگ وطنن پیغام ورکو چی دا زلدی سمہ دا امن سمہ دا تا دے امن مخرب ہوئی تا زلدیر سمہ دا محبت سمہ دا تا دے محبت مخرب ہوئی تا جو خبر والی بول شوئی او کچری تسی او ملعون چاچی زمان گا استاسو تا تسی غیرتی قوم تا حقوی پالا او پمیس کی قرآن کریم تنور تا چھوڑے دے او تسی سڑے زمان استاس پہ علاقہ او چپ گاون کی گرزی تا یقینو کا دا دین شرم خبر پالا کم کی دیشی ندین دا پہ حصائی بنا کم خبر اکی ریشی لہذا زمان خبر دی نوٹ کی ٹول ادارو والا چی مون ہر سفر داشتو علیشو خود قرآن کریم اور دا صاحب قرآن پہ عزت باندے حملے نشو پر داشتو علی اچھی خبر آمانے پوشر مون تدالانا دا قربانو معلوم علا امام مالک امام احمد بن حنبل اگر جیل پہ چیزی او زمان معززو ابو الحسن تکلے دعا گانی کئی زبر خبر ختمم او اگر تاوی لیکی گی چھتا اگر تاوی دعا گانی کئی زوی ورطاوی اگر ویزا چھتا دا جیل پہ دروازن آنے وطمہ نو دے دا جیل نو وطو وی ما تاوی امام سے اکتصل آنا لے وی ما ورطاوی فتنرا پور تشویلا قرآن تا مخلوق وی لیکی گی بدی باندر آنم وی ما تاوی چھتا پس سونو پیرے جیل تلاغل امام
پغلاگانو کی پٹاخو کی او ما پتی ملا باند اتل لزر کوڑے برداشت کری دی سمر کوڑے وی ما تیوی تخد قرآن نخاطر راغلی کدا اتل لزر نزیادی نشی برداشت کرلی نو دا اتل لزر خام خواہ برداشت کا وی چکل اس پر ما نکولی گزار کی گی ما تنا حق خبر رہ دی گی زیر پسکت و آگانی کوب چی اللہ تب پر رحم ہوکے او تو تب خنہ ہوکے او زمان و عزل فرمائل با امام احمد بن حنبل چی پا ما سل کوڑی تسی لگی دلی دی کد دین یو کوڑ پا حتیبا نو لگی نو راتیبا چنی ہوئی چی امام احمد بن حنبل پا ملابا نے سل کوڑی تسی بر ناشکڑی دی چی کپا حتیبا نیو لگی نو حتیبا چنی ہوئی چی حقی نا سختی دی رکلی دی نو موتا دا قرآن دا تحبوس دا پارا دا آخری حد پوری تلیو تا تیاریو پورتا گیر آس موتا دا قرآن دا تحبوس دا پارا دا آخری حد پوری تلیو تا تیاریو مجھے خبر آنے پوش ہوئی تمہارا خبر آنے چھوڑا مقصد نہ رہے چی دا جن سارا دی سوکتو گئی نہ گئی دا قرآن کریم سارا دی سوکتو گئی نہ گئی او کچھر تا کئی دا حضور غلامان جوندی دی میدان عمل تا براوزی آغا خلق پا ذمہ وار بھی چی چاہ تم را غلط پہ سلیک کری دی او چاہ دا حضور علیہ السلام دا غلامان و دا عشقان و ظلون درد ولی دی اجی خبروانی پوشے لحاظ زمان تقریر خلاصوں نے چوڑ دارے چاہگی کم دا ظلم انتہا دا انڈیا ظالمانو کرینا آگے ملعونانو کرینا دا حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یو یو غلام چلا کوئی زمین پارا پارا دی انشاءاللہ دبی جواب بکے و بہر قدم آنے میں پہ انشاءاللہ زوجہ اور منگا حکم رانا رو تو پیغام ورکو آخر خبرہ منگا تو پیغام ورکو چی دبی ملک کی ترقی نشہی لی دے خوشحالی نشہی لی دے کامیابی نشہی لی دے ارزانی نشہی لی دے دا آنے پورے تر سو پورے چی تاس زڑا مبارک دا مدینے دا جانا خوشحالہ کلے نہیں کہ تو حضور ظلم مبارک کر دی گی ماں تو جواب را کری پا دی ملک ارزانی را دیشی خوشحالی را دیشی سکون موتا بیا مندیشو چاچے باوے دا پران سر زمان تعلقات خرابی گی پتا سو کی چی حق سوک را غلی ای ماں پاول کی ہوئی زور تو پا لکون سلام پیش کو پتا سو تول دا حضور غلامانی ای کنا دا حضور عشقان را غلی ای دا خبر بانی بزار خب مکولا اورو بیا خبرہ چھے دے خبرہ کی سمرہ حقیقت دے کمو خلقو چھوئے یہ زمان معاشی حالات خرابی گی ماں تو آیا تا ملک بیڑا کر کے دو تروانے وکنے دروانے یو غریب سڑی تا زندگی تیرے وال گانشیوی دی گنے دی گانشیوی یو غریب سڑے پا یو سیریز اٹھا بے گھڑو اگستلو پور حیران نے گنے دے حیران وجہ سنا چھے آنے حکمرانانو دے حضور دے عزت دے ناموس سودا اکڑا دا حضور دا ختم نبوت سودائے اکڑا دا ناموس رسالت سودائے اکڑا ہم کنفرم چھے دا حضور دا عزت دا ناموس سودائے کی دا اغا ملک ترقی نشی کرونے لہذا منگوطا ننم وائیو منگوطا دے اور والے پیغام مرکو منگوطا در بردان در منان اپیل کو چھے نن دا حضور سر وفا ہو کئی نن دا حضور سر وفا ہو کئی سلطنت عثمانیہ آخرانے باشا عبدالحمید ثانی چھ سلطنت عثمانیہ بلکل پا ختمے دو کیوں دیر پا کمزوری کیوں وہ چھ کل پرانس زموستاد پیغمبر گستاخیوں کرا او پیلے میں تیار کو او بیش سے چلو تو ٹکٹونے جاری کرل او اے اے چھ پتے پیلے